مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د پیغام تلویزیون د پښتني پروګرام محترم ملیدونکو او کتونکو، نن ورځ په دې نوي پروګرام کې یو ځل بیا ستاسو سره حاضر یو. زمونږ د نوي پروګرام به هم د رمضان د میاشتې په هغه لویو فتوحاتو کې وي، د رمضان د میاشتې په لویو احداثو کې چې په دې میاشت کې واقع شوي دي. یو د هغوی نه دا ده چې په دې میاشت کې ډېر زیات فتوحات راغلي. د دغو فتوحاتو نه لویه فتحه چې کومه ده، د اسلام اولنۍ فتحه ده، هغه د بدر غزا وه چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم کړې. د دغه غزا باره کې به د مولوی صاحب احسان الله ساجد نه پوښتنه کوو. مولوی صاحب محترم، اول خو دا چې تاسو ته هرکلی وي په دې پروګرام کې، یو ځل بیا درته هرکلی وي. د بدر غزا د اسلام لومړنۍ غزا ده، دغه غزا ده چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم فتوحات ورباندې شروع شوي. د دې غزا هغه سبب څه و، د څه وجه نه دغه غزا شروع شوه؟ که دغه باره کې لږې خبرې راته وکړئ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، زوم ستاسو شكريا دا كوما، أو ما شاء الله كم موضوع انتخاب ستاسو كري دي دا دير بهترين دي. زكا رمضان مبارك سرد دي شدا دا عبادات ومياشت دا، أو بديكي دروجو مياشت دا، دا قرآن مياشت دا، دا دا إحسان مياشت دا، دا دي سرا سرا هر مسلمان دې ته ډېر سخت ضرورت لري، او ډېر زیات ضرورت لري چې دا وپېژني چې په دې دا یو ډېره تاریخي میاشت وم، او په دې کې ځینې داسې عظیم فتوحات مسلمانانو ته حاصل شوي دي چې د هغه پېژندنه هغه هم ډېره ضروري ده. عموما که موږ وګورو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت مطالعه دا ډېره ضروري ده، او په دې باب کې د پیغام و هر کتونکي ته زه دا مشوره ورکوم چې د سیرت نبوي مطالعه تاسو ضرور وکړئ، او تاسو دا خبر هم ځان ته معلومه کړئ چې د نبی علیه السلام په ژوند کې چې کوم غټ غټې احداث او واقعات راغلي دي، هغه په کومو میاشتو کې راغلي دي. په دې باب کې د اسلامي تاریخ کې چې عظیمه ترین اوله فتحه ده په مدني دور کې، هغه غزوه بدر. کوم وخت چې نبی علیه السلام په مکه کې و، تقریبا د نبی علیه السلام چې الله رب العالمین نبی کی رسول کی، په دې وخت کې د نبی علیه السلام عمر هغه 30 کاله و. تقریبا 15 کاله نبی علیه السلام په مکه کې تیر کړی دي. اولنۍ درې کاله هغه په سري طور نبی علیه السلام دعوت کوي، بیا 10 کاله جهري طور دعوت وکړي. په دې 10 کالو کې ډېر محدودو خلکو اسلام قبول کړ، او نبی علیه السلام د ډیرو مصیبتو سره مشکلاتو سره مخامخ شو. در دې پورې چې هغه کم سړی چې به د نبی علیه السلام حفاظت کوي، ابو طالب، هغه د نبی علیه السلام اکا و، هغه هم په د مکی دور په آخري حصه کې هغه هم وفات کیږي. کم چا چې به نبی علیه السلام ته همیشه تسلي ورکوله، ورسره دردي وي، زوجه مطهره خدیجه رضی الله عنها، دا هم وفات کیږي، او دا دواړه په دې رمضان مبارک میاشت کې وفات شوي. دا هم یو عجیبه خبره. او دې کال ته نبی علیه السلام عام الحزن نوم ایښی و، چې دا د غم کال دی. دې د وجې سره طائف مشهوره سفر چې کړی دی، هغه هم د هغه د وجې سره چې په مکه کې داسې یو بل څوک نه سو پاتې چې د نبی علیه السلام حفاظت و، چې د نبی علیه السلام سره ودرېږي. نبی علیه السلام د دشمنانو په مابینځ کې رالی، هغه هر څه کولای شوی چې ده ته ضرر او تکلیف ورسي. تر دې پورې چې د مدینې یو وفد راځي، او نبی علیه السلام عادت دا و چې د حج په موسم کې په نورو موسمو کې به تلي او دعوت به ورکوي خلکو ته. حجاج به د ټوله جزیرة العرب څخه به راتلل د حج په موسم کې، نبی علیه السلام به تلي، هر کس ته به دا د توحید او د اسلام دعوت ورسوي. د مدینې وفد رالی، او هغه ته نبی علیه السلام دعوت ورکړی، هغه د دعوت قبول کی، او دا په سری او په پټه طور دا دعوت هم او دا هغه د قبلېدل هم. نو هغه ولاړل. بل کال چې راتلله،
نو دلته حالات د نبی اسلام په مناسب هم نه و. دا غوم دا مطالبه و چې تاسو مدینه ته راسي. د الله رب العالمین د خواست نبی اسلام ته اجازه ورکول سو چې تاسو لاړسي. نبی اسلام د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په معیت کې سفر وکړ. کوم وخت چې مدینه ته ولاړل نو دلته د اسلام اسلامي تاریخ یو نوی دور شروع شو. هغه کم کمزوري چې وه، ضعف چې وه، هغه پر ختمېدو باندې. قریشو د مسلمانانو ډېر مالونه اخیستي وه، د دې سره ظلمونه کړي وه. د هغو قافلې به پر مدینې باندې تېرېدلې، د دوی به شام ته تلله. نو شام ته چې د دې قافلې ځي، پر لاره کې مدینه راځي. نو نبی علیه السلام انتقاماً کم ظلم چې دوی د مسلمانانو سره کړی وو، د هغو مالونو یې اخیستي وو، پر هغو باندې قبضه کړې وه، د هغه په بدله کې دا فیصله وکړله چې دغه د کفارو چې کومه قافله ده، د دې په کار دا ده چې د دې موږ مخه ونیسو. نو کوم وخت چې د دې خواسه د مکې سه اول وارې شام ته قافله تلله، پر لارې باندې هغه د مدینې سه تېره شول. نبی علیه السلام ته څو صحابه کرام یې راستولي وه. واپسی باندې د دې قافلې کوم مشر چې وو ابو سفیان، هغه هم ډېر ذهین و فتین انسان و، وروسته بیا اسلام هم راوړی دی. نو هغه ته دا اندازه وه، نو دې د وجې سه هغه به پوښتنې کولی چې مسلمانان څوک خو په لاره کې نشته. نو هغه چې کوم وخت د مدینې سره تیر شو، نو په دې وخت کې هغه ته اطلاع ورسېدل. نو هغه یو فوراً یو څو کسان واستول مکې ته چې د هغه خواسته یو جیش یو لشکر تیار شي د دې قافلې د حفاظت دپاره، د جنګ دپاره نه. نو کوم وخت چې دا دغه د کفارو دا جیش هغه راورسېدی، په دا وخت کې د هغو قافله تللې وه او تېره شوه، لارې بدله کړې وه، تللې وتې. نو په دې حالت کې د بدر پر مقام باندې د مسلمانانو او د کفارو دا جیش او لشکرونو سره مخامخ شو. مسلمانانو تعداد چې هم ډېر کم و، وسایل هم د هغو سره کم و، بلکې نبی علیه السلام خو داسې اراده هم نه وه چې د کفارو سره دې جنګ وسي، قتال وسي. نو دا اعلان وکړي چې څوک تیار وي هغه دې راسره روان شي. نو په دې وخت تقریبا 313 یا 14 یا 315 صحابه کرام تیار وو، او دا کسان د مسلمان نبی علیه السلام په معیت کې راغلي دي. خو د کفارو خو په ډېر تیاری باندې راغلي وه، د هغو تعداد د زرو څه زیات وو، د هغو سره وسایل هم زیات وو. نو دلته نبی علیه السلام بیا چې کوم وخت حالات و جایزه یې واخیستل چې اوس خو به خامخا قتال کېږي او زموږ د دې مقابله به سر راځي، نو الله رب العالمین خوا ته رجوع وکړله، ډېر عاجزي دعاګانې د دې پورې چې الله رب العالمین وعده ورسره وکړل چې نصرت او کامیابي به ستاسو وي او فرشتې را نازلې شولې. نو سبب هغه دا د دې معرکې سبب و. ها، ډېره مهمه موضوع ده چې لکه د سبب دا و د معرکې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم غوښتل هغه څه چې د دوی نه کفارو اخیستي د هغه بیرته انتقام واخلي د قریشو نه. موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرت بیانوو د رمضان میاشت ده، او سیرت بیانول د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سیرت یادول دا هم یو عظیم کار دی. د دې سیرت هغه فائدې څه دي، فضیلت څه دی؟ قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي چې وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیهم. د قرآن مجید د الله وحی دی، او د احادیث دا هم د الله وحی دی، هغه وحی جلی دی او دا وحی خفی دی. د قرآن مجید د شرح دپاره موږ د نبی علیه السلام و سیرت ته ډېر زیات ضرورت لرو، او بلکې که موږ د صحابه کرامو د دې عظمت ته وګورو، د دې خبرې ته وګورو چې دوی د دین دپاره څونه قرباني ورکړې ده، نو په هغه کې غټ راز او سر دا دی چې د نبی علیه السلام شخصیت هغه د دوی و مخته و. د نبی علیه السلام ژوند، د نبی علیه السلام اخلاق، د نبی علیه السلام کردار دا د دوی و مخته و. او دې د وجې سه که موږ وګورو اسلافو، صحابه کرامو، تابعینو، تبعی تابعینو په اولنۍ قرونو کې ډېر داسې علما دي چې د نبی علیه السلام د ژوند ټول تاریخ یې لیکلی دی. بلکې که زه دا ووایم چې په اسلامي نه، د انسانیت په تاریخ کې د هیچا د ژوند ټول واقعات، د ژوند هر لمحه
هغه په داسې طریقه باندې نه ده لیکل شوی کله څنګه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند هغه هر لمحه هغه محفوظه ده. نو الله رب العالمین انسانان هغه د خپل عبادت لپاره پیدا کړي دي، او د عبادت د صحیح ادا کول لپاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت معرفت هغه ضروري دي. قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني، د نبی علیه السلام پر نقش قدم باندې تلل دا څه وخت موږ تللی شو؟ په هغه حالت کې موږ د نبی علیه السلام د ژوند مطابق خپل ژوند تېرولی شو، د هغه د ژوند مطابق موږ خپل د ورځو شپه تېرولی شو. په کوم حالت کې چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند او د سیرت باندې با خبرې. جزاک الله خیرا. یو مخکې موږ د بدر غزا باره کې خبرې کولې، تاسو هجرت ته لنډه اشاره وکړه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته تکلیف و په مکه کې. نبی صلی الله علیه وسلم اړ شو دې ته چې هجرت وکړي، الله تعالی دا امر ورته وکړه چې زه هجرت وکړه. په مکې دور کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره او د هغه صحابه کرامو سره کفار او قریشو ډېر ظلمونه کړي وو. لکه د مثال په طور باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سجده باندې پروت و، ابو جهل امر وکړ چې د دې په سټ باندې د حلال شوي مال کلمې یا دارنګه نور چې کوم بقایا وي د مال په دغه کې هغه د دې په سټ باندې واچوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم بددعایي وکړه دغو کفارو ته. بیا د هغه بددعایي هغه ښکاره شوه د نبی صلی الله علیه وسلم په ژوند کې، په مدني دور کې ښکاره شوه، د بدر غزا کې تحديدا هغه ښکاره شوه. دغه ته که لږه اشاره وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکی کم دور چې دی دا ډېر مشکل دور دی. دی کې نبی علیه السلام د ډېر مشکلاتو سره مخامخ شوی، بلکې په دې مشکلاتو کې عبدالله بن مسعود رضی الله عنه هغه هم د سابقین اولین کې وو چې په اوله مرحله کې هغه اسلام راوړی دی. ډېر صحابه کرام دي، ابو بکر صدیق رضی الله عنه، عثمان بن عفان، علی بن ابي طالب، عبدالله بن مسعود رضی الله عنه، او دا زمین صحابه کرام په اول دعوت کې دی اسلام راوړی دی. دی دا واقع بیانوي چې یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم په حرم مکی کې ولاړ دی، د کعبې سره بالکل خواته، او لمونځ کوي. او لمونځ دی دا هم په اولو عباداتو کې نبی علیه السلام باندې دا عبادت لازم شوی دی. نو په دې حالت کې وایي دا نبی علیه السلام ته نږدې د کفارو مشران چې په هغه کې ابو جهل، عتبه، شیبه او داسې نور بدبختان هغه دلته نږدې ورته ولاړ وه. نو ابو جهل دا شرارت وکړي چې یو یې واستوي په خپلو ملګرو کې چې تاسو ورسې وګورئ چې یو ګندګي تاسو ته میلاو سي، د کلمې او داسې وینې او دا شان راوړي، او د نبی علیه السلام چې کوم وخت سجدې ته ولاړ سي پر ده باندې کښېږدي. دا د دې دپاره چې نبی علیه السلام دی په دې باندې په عذابوي. نو وایي په دې کې یو بدبخته ولاړي او دا دغه راوړله کلمې او داسې خوشحایي او داسې ګندګي او دا راوړل نبی علیه السلام نعوذ بالله د سجدې ته ولاړي پر ده باندې کښېږوه. نو په دې حالت کې عبدالله بن مسعود رضی الله عنه وایي زه دا وینم، دا واقعه زما مخته ده، په ما کې دونه جرأت نشته. دی خو یو کشر و، هغه وخت کې د عمر هم کم و او کمزوری و، څه یې کولی نو څه نبی علیه السلام دفاع یې نه سوای کولی. نو یو چا د نبی علیه السلام لور فاطمه رضی الله عنها ته دا وویله چې نبی علیه السلام سره داسې کار وشو، هغه فورا راغله او دا ګندګي د نبی علیه السلام سره ایسته کړه. نبی علیه السلام چې کوم وخت سلام وګرځوي نو دلته د کعبې سره ولاړ دی او دا بد دعا یې وکړه چې اے الله ابو جهل تباک، اے الله عتبه، شیبه او دا نمونه واخیستل د کفارو چې کوم مشرانو، بدبختانو، ظالمانو هغه نمونه واخیستل. نو وایي دې کفارو ته د دې په زړونو کې دا کرک وروېدله چې دلته خو بد دعا قبلیږي، او دا کس چې دی دا خو صادق او امین انسان دی، بلکې دی هم د نبی علیه السلام داسې مباشر او ډایرکټ د درواغو نسبت نه کوي. دی د نبی علیه السلام د سیرت او د ژوند واقعات ټول ژوند په دا مکه کې تیر کړی و، څونه یو شایسته ژوند کړی دی. په انسانانو باندې درواغ
په ټول عمر کې نه دی وی، نو دا چیرې امکان لري چې یو انسان دی د په عامو خبرو کې درواغ نه وایي، هغه دې پر الله باندې درواغ وتړي؟ نو وایي د دې سره کرکه پیدا شول چې دا نبی علیه السلام دام یو ډېر نیک انسان دی او دا ځای دا مقام دام ډېر د فضیلت ځای دی، نو داسې نه اوسي چې دا دعا بد دعا قبول شي. تر دې پورې چې عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي وایي کوم وخت چې د غزوې بدر وه، نبی علیه السلام د معرکې څخه مخکې موږ ته هغه ځایونه راوښول چې په دې ځای کې به ابو جهل مړ کېږي، مرداریږي، به په دې ځای کې به عتبه، په دې ځای کې شیبه. وایي په دې باندې موږ ته ډېره تسلي میلاو شو چې د الله رب العالمین نصرت موږ سره دی. نو وایي بیا موږ واقعتا هم وکتله چې کوم ځایونه نبی علیه السلام ښولي وه، په هغه ځایو کې هغه ټوله کسان چې نبی علیه السلام په مکه کې هغو ته به دعا کړې وه، شرای ورته کړې وه، هغه ټوله مردار. نو دغسې که موږ وګورو په دې معرکې بدر کې ډېر داسې امور دي چې په هغه باندې د مسلمانانو د اوله سره نبی علیه السلام دوی ته ویلي وه چې الله رب العالمین ما ته وعده راکړې ده چې نصرت کامیابي به هغه زموږ شي، ځکه دوی په تعداد کې لږ وه، نو دوی څه نا څه په احساس کمتري کې واقع وه. خو چې کوم وخت به دې خبرې ته وکتل چې د الله رب العالمین نصرت او دغه کامیابي هغه زموږ سره ده، نو انشاءالله خامخا کامیابي به زموږ شي. مولوی صاحب محترم، الله تعالی تاسو ته اجر درکړي. زموږ د پروګرام وخت هم ډېر کم دی، خو یو پوښتنه زه بیا هم کوم چې لکه په دې بدر کې چې کوم صحابه کرامو شرکت کړی و، د هغو صحابه کرامو هغه فضایل کله ته بیان کوي؟ کوم صحابه کرامو چې په غزوه بدر کې شرکت کړی دی د دې په باره کې د الله رب العالمین دا فیصله ده چې اعملو یا اهل بدر اعملوا ما شئتم. نبی علیه السلام دا فرمایله چې اے هغه صحابه کرامو چې تاسو د غزوه بدر کې شرکت کړی دي، تاسو چې هر څه عمل وکړي الله رب العالمین تاسو مغفرت کوي، اعملوا ما شئتم فقد غفر الله لكم. نو صحابه کې دې د وجه سره ځینې علماو د دې فضیلت د وجه سره د هغه صحابه کرامو نمونه په قاعده په مستقل مؤلفاتو کې تصنیفاتو کتابو کې لیکلي دي چې کم په دې غزوه کې هغه شرکت کړی دی، او په دې کې ځینې صحابه کرام شهیدان شوي هم دي. ځینې مورخین لیکلي دي چې دیارلس یا څوارلس صحابه کرام، خو د کفارو ډېر زیات نقصان شوی دی، تقریبا اویا کسان تقریبا د هغو دغه شوي دي، مړه شوي دي، او ډېر زیات هغه گرفتار شوي هم دي. خو ټایم کم دی، ډېر داسې واقعات د دې سره متعلق دي چې هغه د غزوه بدر سره تعلق لري، هغه غواړم چې بیان کړم. خو تاسو دې خبر ته اشاره وکړه چې ټایم دا ډېره مهمه خبره ده، په دغه کې په غزوه بدر کې ډېر درسونه دي، ډېر عبرتونه دي. خو دا چې زموږ د پروګرام وخت کم دی، موږ د لیدونکو او کتونکو نه چې د پېشلمي پروګرام لیدونکو او کتونکو د هغوی نه په دې ځای باندې اجازه اخلو. موږ سره مولوی صاحب احسان الله ساجد و په دې نننۍ پروګرام کې د بدر د غزه چې د اسلام لومړنۍ غزه وه، د رمضان د میاشت کې واقع شوې وه، د هغې سبب او د هغه وقایع چې په دې خپله په دې بدر غزه کې و، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه بد دعایي کفارو ته، او د هغې هغه خودل چې الله رب العالمین ورته بیا د بدر په هغه چې لومړۍ غزه او په هغه کې خودل، همدارنګه د بدري صحابه کرام او فضیلتونه موږ تاسو ته بیان کړل. الله رب العالمین موږ او تاسو له د صحیح عمل کول توفیق راکړي، وصلی الله وسلم علی خیر خلق محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.